درې ګزه اوږدېږي زما وړوکیه یاره تاته زنګومه زما ټولګی د ښاپېرو دی د ښاپېرو ټولګی به کله کله وینئ غلی زما له څنګه پرېوځه زه خپل مین له خپل وزر لاندې ساتمه خدای که مې ښه ساتي که بده راټول به نه کړم د سالو سره پلونه د ځوانۍ دوران مې تېر شي دومره به پاتې شي چې تا پې ځورومه جانانه اومې غولولې خلقو مې خوشي د رانجو د برګ بشینه بوټي راټول کا اور پې بل کا زمون دستور دے پرانا خلور کبما پاس میں تزرپ وخلوے کر اس کی دفکار شلو دبلا سو تزنہ لباس میرا نلاړو پما غلب ورته دام د زلفک دمای پچمن ستا دراتو غږ دی پستر ګوخکار په بڼو لار جارو کومای تکل بکلا دراتو کړې زما پتر بن اسپینو لگے تنائے پمولائی میں سلام آیا زما جانا تا خطاب لاس کا چرا زنائے مسافر اشنا د پارا تلی می اوس وځپنور ولاړه یمه اشنا زما په ګلو ماسته د ګوټې شاته یې راست شو زړ ګلونه دې په خیر راغله یاره لکه نارنج در پسې ورو زیړه شمه ستړی خو مشې په خیر راغلې ستړی خو زه یم چې مې لارې ته کاتنه پلندو راشه جانانا سو په اوږدو لار راځي ماښام به وینئ نن تر سترګو سترګو کېږي یا به په لار یا به اوس راشي مینئ
زما د یار د راتلو غږ دی لکه ریلي پیاله په لاس ولاړه یمه چا راته وې یار به دې راشي په قدمو باندې مې ستړي کړل بامونه لورایا په نظر شوی د کافر ګل په شان کاکا ولاړه یمه نیمه شپه تېره شوه رانغلې په نیمه یې پالنګ مې اور لګېدنه تا چې شین خال په زنه کېښود ما د کفن پیسې په پور راوړي دینه تا چې کمیس خپل کمر چین کړ ما د غماس په مرۍ کېښودل لاسونه مزه خطا وکړه تاویزا پسینه پروتي بویوي خسته ګلونه یار مې د بل په خوا کیولې جامو مې اور واغې صورت مې لمبه شونه د ګلاب ګل کړه پاڼې پاڼې زما اشنا چې بویو رنځوری کړمه د یار غوسه د ګل ایشتل دي بدې خندا ده چې د بل سره کوینه دا د پښتو خبره نه ده چې یار زما د ناست نور خلک کوینه ته به د سرې ډولۍ خاوند شي زما به اوښکې په مخ لارې جوړوینه کاغذ راشه چې دې ښکل کړم کولی اشنا بتا ته ډېر کتلې بنا ری بار راشه چې دې ښکل کړم تا به په دې سترګو جانان لیدلې بنا بنگړي به دې پکار شي ککټ خطا کې زبېرو روشرنګه بمه نن مې د یار د راتلو ورځ ده د لاس بنگړي مې په دسمال تړلې دینه اسمانه په سپوږمۍ ته وایا نا وقت خیجه چې د موړ په دیدن شمه د نیمې شپې بیداره کښېنه د لیونو چغې په واورې په غوږونه